الرحیم. قرآن کریم ابتدا سورۃ فاتحہ سره شوې ده، او قرآن په ابتدا کې هغه سورۃ فاتحہ ده. سورۃ فاتحہ د دې هغه ګڼ شمیر نمونه دي، ځکه چې تعدد د نمونو دا دلالت کوي په تعدد د صفاتو د هغې باندې. نو د دې هغه ډېر زیات صفات دي، د دې وجې نه ده سورۃ فاتحہ نمونه هغه ډېر زیات دي. یو څو نمونه هغه ستاسو وړاندې مخکې کوم. اول خدا چې دې ته سورۃ فاتحہ وایي، ځکه چې په دې سره هغه شروع د قرآن شوې ده. فاتحہ شروع کوونکي ته وایي، نو دې سره هم هغه شروع د قرآن شوې ده. دارنګ شافیم هغه دې ته وایي، او دا وته ځکه وایي چې په دې کې هغه د خلکو دپاره شفا ده، د خلکو د مرض دپاره شفا ده. دارنګ دې ته کافیه هم وایي، ځکه چې دا په دنیا او په آخرت کې دا یو صورت هغه د انسان دپاره کافی کیږي کله چې دې په دې باندې عمل وکړي. بل نوم دې ته رقیه هم وایي، ځکه چې دا هغه د دم دپاره هم راځي چې یو انسان هغه داسې تکلیف وي، او دا هغه ته دم کې نو په دې سره د هغه تکلیف هغه لرې کیږي، د سر درد وي بله څه مسلې. دارنګه وافیه وته وایي، او دا وته ځکه وایي چې دا د مضمون په اعتبار سره پوره دی. په دې کې چې کومه خبره ده، نو دا مضمون هغه الله تعالی په دې کې تام کړی دی، دې د وجې نه وته وافیه وایي. دارنګه واقعیه وته وایي، او دا وته ځکه وایي چې دا صورت هغه د جهنم نه ساتونکي دی. په دې باندې چې عمل وشي، په دې کې دا خبره ده چې دا الله تعالی صفات هغه له ومني، او د هغه عبادت کوي، د هغه نه غواړي. نو چې په دې باندې څوک ایمان راوړي او په هغه مطابق زندگی تیری، نو دی هغه د جهنم نه ساتي. دارنګ دې ته هغه صلات هم وایي، ځکه چې دا هغه په منځ کې ویلی شي، د دې د وجې نه د سورۃ فاتحہ نوم هغه صلات هم دی. دارنګ حمد هم وته وایي، او دا وته ځکه وایي چې د دې په اول کې هغه د الله تعالی حمد شوی دی. کنز هم وته وایي، او دا وته ځکه وایي چې دا یو خزانه ده، په دې کې د ټولو علمونو د ټولو علومو خزانه هغه پرته ده په دې یو صورت کې. دارنګه وته ام الكتاب وي، او دا وته ځکه وایي چې په دې کې هغه چې کوم ټول مضامین د قران کریم دی، هغه ټول صرف او صرف په دې یو صورت کې چې دا ورکوټ شان دي صورت مونږ تخکاری، په دې یو صورت کې هغه ټول مضامین د قران هغه را جمع شوي دي.